دې رابطه کې د مفتی ګوهر علي شاه صاحب او د شیخ افضل صاحب یو مناظره شوې وه غیر مقلدینو او د پیر ګوهر علي شاه صاحب. نو هغه مناظره تقریبا 15-16 غنټې ده او ډېره اوږده مناظره شوې ده. هغه مناظره چې کوم ده نو هغه خو ټیک ده، هغه دلایل او هغه بحث او هغه هر څه په خپل ځای دي، خو دا یو څیز چې کوم دی که نه ده د دې هر څوک تعریف کوي او هر څوک چې کوم دی نو د هغه مناظره د دې دپاره صرف کتلې ده، که 15 ده او که 5 او 6 غنټې ده، خو مناظره د دې وجې کتلې ده چېرې دوی پکې چاته یو بل سره تیزي خو نه ده کړې او دی چې دی نو یو بل ته خو پکې چاته بدې ردې نه دي ویلې او کنزل خو یې پکې یو بل ته نه دي کړی. نو هغه 15 غنټې یا 6 غنټې مناظره کې ماشاءالله د دواړو طرفونه دکه د یو طرف صرف سړی تعریف نه، د دواړو طرفونه ښه پرسکونه مناظره شوې ده. مناظره په کار هم داسي چې ته خپل دلایل وایه، ته خپل دلایل چې کوم دی ذکر کوه، دغې طرف ته نه ځم چې مناظره چا ګټلې چا بیللې ده، هغه بیل بحث دی. خو کومه مناظره چې په کوم ماحول کې شوې ده څونه بهترین انداز کې شوې ده چې نه پکې تیزي، نه په یو بل باندې اعتراض، نه یو بل ته بدې ردې ویل، نه کنزل کوله، نه لکه ډېر زیات هغه تیزي کوله، نه ډیر په پرامن ماحول کې شوی دا. او د دینه زمونږ نوی کول چې کوم دی او ځان په دغه فیلډ کې ځان ورتلل غواړي او ځان ورته داسې ښکاري چې زه دغه فیلډ کې چلیدی شم، نو د دې دا مناظره چې کوم دا هغې له کتل پکار دي او د دې خپلو مشرانو نه هغې له څه زده کول پکار دي چې یاره زمونږ دا مشران چې دا وګوره دا مناظره یې کړې ده په کومه طریقې یې کړې ده. نو دا مخکم چې مفتی ندیم صاحب شو حفظه الله، هغه مفتی ګوهر علي شاه صاحب حفظه الله پسې تللی و، هلته کې چې کوم نو هغه هم داسې ښه په طریقه باندې د مفتی صاحب چې کوم دی مفتی ګوهر علي شاه صاحب هغه بالکل تیزي نه کوي، بس په دلایلو سره خبره کوي او دلایلو سره چې کوم سړی خبره کوي به ته خپل دلیل ورکوه چې دا مناظره سبا څوک اوري چې هغه وګوري چې باید ته خو ګوره د علم یو سمندر دی، بس که مخالف په وار کوي خبره ورته کوي دی ول ډېر په بهترینې طریقې باندې جواب ورکوي. بالکل چې کوم دی نو په هغې کې نه تیزي کوي، نه پکې چې دی نو بد رد وایي، نه کنزل کوي. نو ماشاءالله مناظرې دقه شان پکار دي، په ښه ماحول کې پکار دي او دغه شان په استقامت سره پکار دي چې د هغې نه زمونږ نوي کولي ګوري، هر سړی ګوري به چې دلیل د چا مضبوط دی دا هر چا ته پته لګي. خو چې داسې په پرامن ماحول کې ښکلي اخلاقو سره د دې نه ډېر زیات خیر خورېږي او چې کومه کې جګړه وشي او درز غوبلي پکې او کنزلې بد ردي نو د هغې نه به نوي کول څه زده کړي او خلک به ترې څه سبق واخلي.